زبا سوچ دا کوم دا سی کارون با کوم چی طول خلق تراکار نا فائدہ رس اگا علاقی تا فائدہ رس راقی اروان نسل تا فائدہ رس دائی مشران تا فائدہ رس دا حکومت دا علمی کار سر امن داوست کزمون او تاسو سنگوندار و کور نبار گرزو یشبی در وزن خود دا دخواستا بدم دیوا څنګه چې مخکې وه دهشتګردي وه شوکې وې ډاکې وې کرپشن هر سړی بېزاره د حکومت نه د دې خپل بلک نه د دې خپل جم نه یېرېدو میندې خویندې بچي مشران کچران هر سړی په خپل ځان او په خپل کور کې په خلکو یېرېده چې یاره کور ته به سهار وځي ماښام به جمدې راشي کولالی شي بدمني ولې سیوا کېږي کله چې حکمرانان د انصاف لمنه پرېږدي کله چې حکمرانان انصاف کول کړي کله چې حکمرانان ظلم او زیاتۍ کور شروع کړي غلا شروع کړي کرپشن شروع کړي نن امن ځکه د الحمدلله چې پولیس ته مونږ پوره اختیار ورکړ نن د ترکیې نه نن د ایم پی ای ملې نه د صدر نه د نازب نه د تحریک انصاف کې عمرګري نه ممبر نه د عهدهدار نه به چاته بېخیري نه درس تاڼې کې به دا مې ویلي کېږي چې دا مې مخالف دی حضور پرې وکړه بې شکه غریب دی او مظلوم دی خو زما مخالف دی دې ته وایي چې غریب سړي ته کار کتل دي او ظالم سره ملګرتیا کول دي داسې تاڼه تاسې موږ بالکل نه کوو تاڼه تاسې دې ته وایي چې یو سړی پارسی تاڼې ته ځي او ده ته عزت کوي د ده احترام کېږي د ده حق ته تملاوېږي د ده نه عزت حفاظت کېږي د ده د کور د ده د جان د ده د مال دا به هم ناراضي او دا به هم کړی دي نن هغه پولیس چې پرونه پورې د ټول خلک تنګ ده د دې په حکومت کې به د دې حکومت کې اور عین وخت حکومت وي کوم اکه پولیس د تحریک انصاف په حکومت کې په پاکستان کې ټولو کې ښه پولیس دي دا یې وجه دا ده چې تحریک انصاف ممبران مونږ مونږ پولیس نه ناجایزه کار نه اړو مونږ په غر نه دي نه بچ مونږ مظلوم او غریب سړی نه رو په حوالاتو شاته کړو بلکې مونږ ورته وایي ټیک کار به کوئ زما دې سره هېڅ کار نشته نه ستا چې دا دا نوم سره شکر کمیو دے رنگ سنگ دے رقم زے دے زما استاد تانہ دار انصاف